السلام علیکم. کله چې انسان په جدي ستونزو کې ګیر شي دته یوازینۍ لار چې له ستونزو بریالی وتلی شي یوازې الله تعالی ته ورستنېده دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې به کله له الله تعالی مرسته غوښته سملاسي به یې نفلي لمونځ کاوه او دعا به یې کوله، ځکه الله تعالی امر کړی چې واستعینوا بالصبر والصلاة، په صبر او لمونځ مرسته وغواړئ. که تاسې هم ستونزې، کړاوونه یا حاجت لرئ او غواړئ چې الله تعالی یې درته پوره کړي، دا طریقه عملي کړئ، انشاءالله پایله به یې مثبته وي. د ابن ماجه په روایت شوی حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې الله تعالی ته یا کوم بنده ته څه حاجت لري نو په ښه طریقه دې اودس وکړي، بیا دې 2 رکعاته نفل لمونځ وکړي. له لمانځه وروسته دې د الله تعالی حمد او ثنا ووایي، یعنی الحمدلله رب العالمین سورت دې ووایي. ورپسې دې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم درود ووایي او بیا دې دا دعا ولولي: لا اله الا الله الحلیم الكریم، سبحان الله رب العرش العظیم، الحمد لله رب العالمین، اسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنیمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. که څه هم علماو دا حدیث ضعیف بللی، خو په بل حدیث کې راځي چې کله به نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم کار اندېښمن کړی و سملاسي به یې لمونځ کاوه. په یو بل حدیث کې راځي هر انسان چې ښه اودس وکړي او 2 رکعاته لمونځ وکړي بیا له الله تعالی بخښنه وغواړي، الله تعالی به ورته بخښنه وکړي. دې حدیثونو ته په کتو صلات الحاجه له الله تعالی د مرستې غوښتو ښه طریقه ده. همدغې لمونځ ته اشاره ده او د دغې دعا الفاظ هم شرعي دي، کومه ستونزه پکې نشته. دا لمونځ ځانګړی وخت نه لري، له مکرو وختونو پرته هر وخت یې کولی شئ. طریقه یې د نورو لمونځونو په شان ده، فرق نه کوي چې کوم صورت پکې وایئ، یوازې د صلات حاجت نیت وکړئ او له الله تعالی هر څه چې غواړئ ویې غواړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.